سورہ بینانہ میں آیہ مجیدہ تو اس خدمات کی تلاوت کر. ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات, یقیناً آغا کسان چاہوئی ایمان روڑے دے او صالح عمالیا کرے دے نیک عمالیا پر زہر روڑی دی, اولائک هم خیر البریا, خدای پنک دے ٹولنا بہترین مخلوق اندھا دے. رویائی دایات کلا نزل شو روی ابن عباس دے رسول اللہ علی تا مخاطب دے, یا علی هو انت و شیعتکا تعتی انت و شیعتکا الی یوم القیام رازینا مرزیین. دایات کلا نزل شو تولنا بہترین مخلوق دے خدای آغا کسان دی ساگوی ایمان روڑ دے و عمل صالح کرے دے. اے علی خیر البریت یہ وی تو شیعت, یا علی هو انت و شیعتو کا آغاتے وی تو شیعتی, تاتی انت و شیعتو کا الی یوم القیامہ تبرسے وی تو شیعہ ورسی قیامات ریزی کم حالات کی راضی نہ مرضی, خدای با دوی نرزی وی دوی با خدای نرزی وی. درود واسطے محمد آل محمد نام. مولا امام بکر علیہ السلام یہی حقیقی معنوں سرا چمو سے محبات کبھی حقیقی معنوں سرا سگا ایمو شیا دی دعا کا سون دی سے خدا تابدار دی, اے خدا فرمان بردار دی, خدا حکم نہ متوی کم کسون اے خدا احکام تا تیار نہ دی, اے خدا حکم نہ منی. مولا امام بکر علیہ السلام یہی دو شیاو کی معاش مروئے شیا لفظ اے خدا اطاعت سرا تڑلے دے, اے خدا اطاعت ورکیوی واقعا دا اہل بیت و شیا جڑی دے شی, اے خدا اطاعت نہ وریاوی دا اہل بیت و شیا نہ شی جڑی دے. مولا امام بکر علیہ السلام یو بل کاول دے تولنا زیات تیزے سرا سے انسان بریان تراب تبیائی اے گناہوں نو کنجے دے آغا دے انسان سستی و کاہلی دے. بگاو رضا امام بکر علیہ السلام شہداد رضا انتی حوالے سرائے مولا دعا اکمال ما ایتو سے خدمات کے پیش کر. مولای آغا کسون ساغا زندگی کی سست دی اکو ما زیما خدای ونی چھولی دے آغا زیما سی مانو سر پزوئے نروڑی نگ دے دے چھو دو شر کی مبتلوشی اندا سستی ای گناہونو چھبے دے. مولا امام بکر علیہ السلام اوٹول آئے ما اخپل اخپل زمانے کے زمانے دے پارا مشکل کشا دی, لیکن سنگی مولا ای کائنات علی ابن ابی طالب علیہ السلام مشکل کشا ہو اندی شان ہر زمانے امام خپل زمانے دے پارا مشکل کشا دے, وہ کہ خالق دغ مشکل کشا تا رجوع وکی اے مسائل و حل کولی کی اے مشکلات و برطرف کونی کی اہل بیت و سرا وسیتا وکی. عبد الملک بنی امیہ و تسلسل یو حکمران دے یعنی شام کی مویا حکومات و اغن و رست یزید حکومات و دست سسل کی عبد الملک یو حکمران دے. او دی زمانے پورے مسلمان و علاقوں کی سے سکا چلے دا آغا یہ روم حکومات والا سکا چلے دا یا ایرانیانو سکا چلے دا رسول اللہ زمانے کی یعنی کمی پیسے سے چلے دے دکانوں کی تجارات کی آغا پیسے یا یہ روم حکومات والا وی یا ایران والا خپل سکائے نو جوڑ کڑی او زیاد تجارات مصر سرو او مصر زیر اثار و دے روم حکومات اگوی کم ٹریڈ مارک و کم ناخ کے لگا والا کم یوشی باندے یا کاغذ باندے یا کپڑے باندے
میں نے سرو والا لیبل بونے وہ ٹریڈ مارک وہ آگو بنے سو جملے لکھ لی ہوئی الیپ بے ابن روح القدس عیسائیوں والا جملی دی عیسیٰ علیہ السلام تھا سا الفاظ اگوئے منسوخ گئی عبد الملک مصر تا ہاتھ وسط والو سدا کم نوی شو نہ مصنوعات جڑا ہوئی دی باندھے ان سران والا لبل مالک ہوئے اگا بل مل دے موبیلا آزاد ملک اسلامی سورا دوس دنیا دے اسلامی مملکات اکثر ممالک ایوم ملک لون دے وہ کل روم بادشاہ خبر شو اگا عبد الملک تھا مسلسل درے پیغامات رواسوال تخپو سرا سدا کم ٹریڈ مارک دے کم لبل دے دا کپڑے باندھے کم لکل دی تو ماں بدلاوا دی سر مساق خرپی گی اے کم زور دے آگا کی کمائے رسی عبد الملک ہوتا کوئی نوا چھو دریا مور اگر خات دمکے والا رواستہ والو کچھرے دا خبر تو سے بدالا نہ کہاں دے تو سے مل کی کم سکا چلے گی زب خپل ملکیا سکا بدالا کم اسے کے باندھے بو نماد سے والے کام سے تو سے پیغمبر تھا وہ کہ زیاڑے والے کام الیاذ باللہ یہ روم بادشاہ سوتی ہے زبی توسی پیغمبر تا زیاری والے کم و آلتا توسی مجبوری ہوتی جراب دا کہو پیسو کی و آلتا با آگا سکار سلوس کی ویس آگا باندے و پیغمبر سے زیاری لکلی وی دا خبر ہے سو آوری دا علم علیک گب روی شو دا کم کاس نگلے دو جیل تا واشا والو دا کم سفیر ہو علماء را ہو گوخت وزیران اکلمند اکلمند حکماء را جامع که علی واپی سلاو کوئی کہ روم بادشاہ ہو داش ہے امال وکو سکو باندھے پیغمبر سے زیاڑے والے کلے یہ بھی مجھے زندگی بھی سنگ باغ روپے جب کی گرزا ہو سکا سے پیغمبر سے زیاڑے لکلی بھی نہ روا الفاظ بھی ہے چھ نتیجہ نہ رہوا تھا اجلاس ختم شو یو کاش وہ عبد الملک دربار کی نوس دے آگا ہوتی آئی مسئلہ خو مشکل ہے کوئی مشکل ہلکا والی والا منہ پویر کرے دے عبد الملک تے مسئلہ خو مشکل ہے دا چھو نہ مسئلہ حل کی گی دا تو کم کسوں جامع کری دے دوئے کے حل نشتا دے عبد الملک تے اگر چوک دے تو مشکل کو شاید دے منہ نہ پیلیو اگر کاس آ وزیر ہوتی آئی آگا مدینے کی نوز دے امام بکیر علیہ السلام صلوات واسطے محمد و علی محمد محمد تکم کاس مشورہ ویر کوي عبد الملک دا زمبا انمی زمبا ودی ای امام بکر علیہ السلام نا سیوا ای دی مسالے حل چو سره نشت اورن ک سون واستول اسفیر جیل دا چواله دے امدنی کو ولید گورنر دغه ته خط ولی کلو امام بکر علیہ السلام رضی کا سغا شام دروشی دغه مسالے حل پیدا او کی امام علیہ السلام پورن دیور امام علیہ السلام ای اسلام باندې تنسکا دے ندی ٹیم کے زبیا کور کینا کینا امام علیہ السلام شون دا سرور سیدو دا کومی وری سر سیدو دی وری زیاج لوس رغ وقت دے وزیران ور کیدی حکما ور کیدی علماء ور کیدی امام کلا دربار تا روغلو امام بکر علیہ السلام شام دربار تا دربار تا کلا نو تو ټول استقبال تا وتا پاسی دا امام کلا کرسی باندې کیناستو عبد الملک ډیر خپا دی امام علیہ السلام تم شو دا خو مشکل خبر نه دی دا ته ته خپای دوی ز مشکل نه دی عبد الملک دوی څنګه مشکل نه دی کا روم بادشاہ سکا بدال کا زیاری ونی ولی کلی و کوربورا سکی نه سیونه کیږي بیا مشه کو امام علیہ السلام ته اسونه خبر ده نن حکم کا چا چا سره سنا و سرا ده چوسا درہم سرا دی سپین زار چوسا سرز دار سرا دی دینار ٹول روڑی امام علیہ السلام زی کالب دتا جوڑ کم کلب سکم کی سکی وزی انا غیس منے کی کاغذ ولا سکا نہ وا یو اس روز زار وا یو سپین زار وا امام علیہ السلام تی مو پکور دے مسلمان مملکات کی خپل سکا جوڑ کو عبد الملک بیا گبرو اس پل سکا بسنگ چلا و سنگی بو روپے جوڑو امام علیہ السلام تا ٹولی طریقے و خیالے داشے درس کی جوڑی کا او بیا یو دینار ای لاسو درهم برابر وی ترتی مولا ټولو ته خیر او بیا مولا ته ویلا د کلب شیشې نه جوړو سو وزن خراب نکی کای بل شی ولا مثلا کلب وی
ته سناډانګه کې وکي وای چې وکي د شي ښه خشي وزن صحیح نه وي بربا شیشه سي کله ته یو شی ښه کې شیشه خپل ځان سي شای نه پرېږدي برابر وزن به مقرر وي وایو تر اف سکه باندې ولیک الله اله الا الله بل باندې محمد رسول الله صلی الله علیه محمد و علی محمد باندې اے مولا پہ سلام وا حکم نعمال وشو خالق خپل دینور جمع کول نوی دینور وړل خزانه نه او حکم دا یو دین ورسته به ای روم ولا سکا دالتا نه چلیږي او کا چوا سم سکا ولې دغه به مجرم وي تاریخ ویر کو اخترین پوری خپل سکا جامع کو دالتا د زینا سکادور دینور او خو او درهم او خو هغه نورسته ای سپیر رخلوس کو مولا دخته سویو مولا وتی لوړ شخپل بدشو ته وای مخپل سکا جوړه کای ته سکیم د ضرورت نشته سفیر کله لوړ روم بدشو ته خبره وتا وکا ایو ورې سی وزیرانو روم بدشو ته ویلا تو خو ویلا زای وا سکا جوړوم ساغه باندې پیغمبر سے زیاړې لیکلی وی اغه خبر رسنګ ورسته شوی روم بدشو وتی ای نخپل خونی کی ته پک اور زیاړې سکا سی مو سکا ته چلی کی نه اوس شه وو صلوات واسطه محمد علی محمد باندې یعنی ہر زمانے کے امام مشکل کشا دے ہوگا چاو تا رجوع کو دا غیب پردے کس امام خدا محفوظ تلے دے اے دنیا مشکلات و راپا کولی دا پارا ورے کولی دا پارا خدا زندہ ستلے دے وکا امام کمی زمانے کی نوی دا دنیا لساحت مغیب ریز تباد برباد دے زمانے مخباندے دے خدا خجات نوی مولا امام بکر علیہ السلام ہر وہ پہلو کے کور کڑے دے او شیاو تے پیغام کڑے دے سنگ زندگی بتے رہے او سنگ بو اے خدا حکم نے عبادت یا خیلی دی علمی مراکز یا خلاص کڑی وہ شاگردانی پیدا ہو کہ جوئے جوئے تے وہ سال مدرسے خلاص کی امام علیہ السلام بو تو خپل پٹی کی بخاریا کول یہ وقت سی وہ امام علیہ السلام ډیر کمزور دے ضعیف دے دو کسانو نیوالے دے سوچ کے بعد حالات کے امام پٹی تر اگلو محمد بن مکن در نمی گی دو یادو سے کاز دے سزون نے نمائی خیر ازم مرشد یم ان اخپل زمانے کے اے خال کو مرشد و خال کو تا رجوع کولو محمد بن مکن در ہوتی ای تو سی بنی حشیمہ العیاذ باللہ دنیا نہ نمڑے گوی دی عمر کے سنگی خورے کوایشی امام علیہ السلام ہوتی ای تو تاریخ نہ دے لوستا لے ایمو بابا علی ایمو نکا علی پٹیو کی خورے نہ وکڑی رسول اللہ پٹیو کی خورے نہ کولا امام علیہ السلام ہوتی آئی کدی حالات کے ایمو روح پرواز وکی دسوے این عبادات کی زلگی آیا پل اولاد پارا بچے دو پارا حلال رزق گٹال این عبادات ہے ای عبادات اویا ہی سی دی اٹولنا بہترین جز عبادات آگا حلال رزق گٹل دی آقا علی قاضی یو عظیم علم دے موی مخیا و کیاد بیان کری دی خمینی آقا بهجات آقا خویی بزرگوار جواد عملی بزرگوار استاز دے یعنی دور عظیم عظیم شگردانی پیدا ہو کری دی دا علم کل ای شگردان خستیان ای شگردان و صلاحیات بلی دو تو کسور صلاحیات در کی دے ایتا زندگی سور تحرا دے اگر نورست بے شگرد شگردے کی وہ خست یو کاسو ترسی تی آقا زه غواړم تاسو سره شاګردی وکم آقا علی قاضی وتی ای البته به داسې پوښتنه وکم ایتا معاش څنګه دی معاش منه ای پیسو ګټلې طریقه ته څنګه زندګی تیروي معاش لګرته بیان کا څو ورې جمله ویله بس اندسې بس اندسې چلیږي ماته رزق ملویږي آقا علی قاضی وتی نه صحیح والو یا تو تری زکم جو نرسی اے اردا روان و اغا علی کاز یا روان دے دنو اے سکم شگر جڑی گی یعنی دا یو کاس دے سر سدل دے وہ مقام تا ایدی شگر دے کول غوڑی انہی ہر کناری تر روان دی دو تنا پختنا کو تو رزق بندباس سنگی کی گی رزق کم زی نگٹی کم کارو بار دے اغاو دی بس اندسی کل شیو گوڑم کی گی اے اندی ٹیم کے نہر نا ایوا مشیر ہوا تا وچی تا لوس کی روان خستا اغا علی قاضی تی کل زیر ادا و کم کو مشکل موی موتا ازری کی دسترخوان باندے لگا دا مشہر ہوا تا وہ بونا
مشه هغه لیکازي وتی نه داسې سبا که دنیا ته اهل بیت نه دی ورکړی څه کارور کینه تو ته پوسته دسترخوانه ځلیږي مشه یې راوغسته اوبو ته یې واچول که یې مو شاګردی کوې نو محنت به کوې وسوچ کوه یا اهل بیت سباق کار یو انسان اسان کرور کینی خونی کی وته ملویږي ډاکټر خونی کی کینی ډاکټر نه کوي دکاندار خونی کی کینی دکاندار نه کوي زمیندار بل چای وغورځوي استاد استاذه پرېږدي ماستر به څنګه چلیږي یعنی ماشرا سے ترقی کوي آر یو انسان په کور خپل ځی کی خوري وږي کومه وا شو باد هغه کی په کور ده ترقی راولي هغه لیکازي وتی ای کچیر ته معیشا طریقہ صحیح نه تو شاگرد کی نہ خلا مغا او سوادا کوي سدین اورستب دا شه نه ویزو محنت کوم اغا علی قاضی یعنی در عظیم شاگردان تو سبق خی اوس دا بلے بابا کیا دے تب حیران شی تو ذہن بھی و منی کنا بھی و منی اے شاگرد سرا روان دے کور دا اے کرے والا کور کی وسی گی اے کرے والا یہ وڑو کے کور دے مغا کور کی وسی گی پس کله خونی ته راورسېدو نن درا د کوي شاګرد نن درا وکه خلخانای خونی نه بهار ناسته دی بیشتره یې سمونونه ټول چولیږي دي دا نه پوښتنه کو هغه ای تا سمون خو بهار چولیږي اخې دی ته ها مو سره کرایه نه وه ما ته یې دمکیه را کړي وه کوم ملیک وو پیسې را نه وړې زه به بشتره راته غورځوم ای ما سمون ځکه وبستلی دی سوچ مه دی خبرې ده بشترې باندې پاسه وړه بچي ناست دي وہ شاگرد نہ پختنہ کو دا سواجہ دے دو سنگی کی دائشی اغالی کازی ہوتی تو تمویلا سا کریا رسر نوا موتا ملک دم کے رکڑی وا سا کریا نوی زبی تو سمون بہار گوام شاگرد ہوتی نا مو دو مقصاد نہ دے دو خوال موتا معلوم شو سا پیسے نوی رو سا دا پختنہ کوام سا دو سواجہ دے رب ترا پسنگی دے سا پسلا وشوا تا دور عظیم علیم کرے مقام کی کرے نا کرے دوری تو خلخانا وہی تو بستر بہار ہو بسلی دے دو سنگ کی دائشی آغا علی قاضی ہوتی ویل نشی کی دائے کم کسون سے خدا امتحان کبھی خدا تصورہ نگ دکھی گی مگر ساخت امتحان تو نہ خلی اے آغا علی قاضی مخ باندھے نہ تغیر وہ نہ سے بلسا سار ہو تبسم ہو مس کی دو تی خون دے دا حالات کی اس بچے تسے یہ تو خلخانا ای تو بچی سڑم سم دے آغا علی قاضی تے نن شپاو مسہرو کی کوئی سبکان لری بشتریا سرا دی کی دیشی سے سہولات تے ملو شی ای دو سنگ کی دیشی دور وٹ علیم او خدای بد سی بسلا کوی چے تو خل خانہ شپانن بہار سرو کی تیر کی ہوتے نا تے پئے کی نا ایلے مولا حسین خل خانی شپا سہرو کی نہ وگڑی خدای سے انسان سورہ نگدکی کی مغور امتحان خلی او کہ خدای حقیقی بندہ دے اگر تا لطب ملوی گی اے خدا امتحاناتو کی اگر مقامات لٹوی اگر تا منازل ملوی گی اگر تا مرتبہ ملوی گی صلوات واسطے محمد و آل محمد.